دغه قرآن عزتمن د نن په تراویش تیر شو. هر سړی سوب یا غاڼې اجر یا غاڼې په خوښي باندې جمع شوی یای و دویا یا کینی داسې دو خو بنیادی د قرآن الله مسلمان ته ویلې ویر ده. الله جل جلاله د قرآن مجید مسلمان ته تشې د پوره ویر ده چې حکیم هدف ته مقصد ده د اغ ننن د مسلمان سترګې رپټې دي. الله جل جلاله دا قرآن مجید تشید پر در کړه دا تا یو دستور حیات الله در کړه دا ګورې مصنوعی شینه انسان جوړ کړي به دیغه د پر خپل هدایت وچې دا سه استعمالا وا د ګلی ډبای چر کې به دیغه سره کاغذ وچې دا سه استعمالا وا دغه دا ترتیب دا پداس ترتیب بندې به دغه استعمال کاوه موبایل دا کمپیوټر دا موټر سایکل دا تشا چه دی دغه پر خپل قانون وی دی استعمال ایسته سوچ خبره دو چې په داسمون نه الله رب العالمین اشرف انسان پیدا کړه دا په دمزکه نه په دې کل کائنات نه الله انسان افضل پیدا کړه به دای دغه سه پرېښه دا چې ورسا چې څه د خوښۍ د څه وخت روا د سره قانون د زندګی د تیرول هدایات او دستور الله ندی ویر کړی چې داسې ویر یې دی چې دغه نوم قرآن دا او د خبر عزیزتمند ډره په افسوس سره کوم چې نن مسلمان صرف قرآن د بیمور دمولې د پوره چې بیمور په بندې دام کې یا مړ دا وش پیخ پشې خاتم وشي دغه د پوره ګڼله ده دغه د پوره عزتمند نه ده دا الله تعالی یو دستور حیات در کړه ده. نن عزتمند قرآن خاتمه شو یہ دو غاٹا خبره دو دے اللہ دے طرف نا عظیم احسان دا ڈیرے نے کیے ڈیر اجرینا ڈیر سو بینا دی ٹول خلق کی گانی حقی دے دو و دو سی چی دا اجر و ثواب دا خو پدا قرآن بند عمل سے مرا دا لش کی خلیب معاشرہ شے دربین ہو شے رہی چی پدا قرآن عمل سے مرا دا دا خو سنت مؤکدہ وی چی دا کیم آداشل ڈیر غاٹا خیر خبره دو خو په د کیم قرآن چې د کیم شي د پوره الله تعالی مسلمان ته ورکړه ده مسلمان پابندې څومره عمل کړه ده احکامات د رب کائنات څومره شرطه رسېدلې دي. فرض لمونځ د په معاشره شي د نوجوانانو د وجې نه ټوله شپه انټرنیټ وګوري سبا وخت فرض لمونځ قضو شي د دې غام خبره دو که نه دو رب کائنات په دې قرآن شه فرمای ما سلقکم فی السقر د جهنم ته څه شي روغستي اوستا کالو لم لکم من المصلین رب مش منزینا نکول په دنیا شه ځکه دغه جهنم ته مې روغلی او د غریبونو خلک مې خیر خبر نه وخستو مسکینونو ته مې څه نه ورکول فرض پوتې کېږي عزتمند د مشتو سي د یو غم سره شریک کی د مو خبرې عزتمند په غور سره ووروي لکه یوه مسله پیشه شي به خلک سره جمع شي مشوره کوي چې څه کول په چار دی فرض مینس پوتې کېږي زکات فرض دا پوتې کېږي فرض دا زکات د لمونځ سره ټیچ الله تعالی د زکات بیان کړه ده په معاشره شې میشتو څه ویشې غریبات ته 85% زه دې درته ثابتوم چې د باندې زکات فرض دا خود طرف پر لے سوچان تا جے پمو پار دا حالانکہ ساڑے باوان تولے چاندیے کی مات تے چے رو غائی پا دا کلا تو سنگا موجود شو ساڑے باوان تولے چاندیے کی مات چے چاندی پا دوا ذرا اولا گویا پا دوا ذرا دے مرا ندو پا دوا ذرا تولا اولا گویا 1,05,000 روپی چے چا سرا سرمویا رو غللا خالی ناغ دے نا کیش نا د دې که په چاکا رضای که نغدی که کیش وي که تجارت په مول شې دې لګولې دي دیکون شې دې لګولې دي تجارت شې دي په کر شې دې سونا پراته دو نیم تیل کما بیشا ته ټولې چې سره جمع کې 1,05,000 تورسې په تو فرض دي چې تاریخ ویلي کې دې زکوت زکوت تاریخ ویلي کې چې کول در بندر پیراشي چې بیا هغه تاریخ روشي او تو څنګه 1,05,000 نه بوندې پیسې وي او به دغه زکات پرې کوېش دا فرض دی دا پاتا نشته مسلمان ته پاتا نشته فرض پوتې کېږي عزتمند دی فرض حج عزتمند دی ډېر خلک بندې فرض دا د خطر په دماغ درې مې خالي د صحوب خبره غاڼي
چې ورشه او کیسی لاکشی او منی وا جی صاحب چې مول زرا جی صاحب ولیکا سې کې په دغه نوم کا چې دا د مو فرض دی ربو د دغه بروز قیامت پښتنار نه کای دا غټه غټه تشاین چې هغه مشته سنا پته کېږي په پښته شه متال دا چې او تو وینه او شپته نه وینه نن میژ فرض پته کېږي خیر دا پته تشي عزتمند گناہین اللہ رب العالمین میں مانے کئی غٹ غٹ گناہین دیم رب پا عروج بند دی پا مسلمونے پا معاشرہ شے دی اندوانے پول شے نا دی سیکونے پول شے نا دی مسلمونے پا معاشرہ شے دا سی خوے قوم لوت نہیں کڑی چی عمل بدکوریا دی ویڈ کی سر کڑی ویغن آبادی پا ٹیپکیا وشتے و پتی پنچا انہوں پا مسلمونے شے موجود دی کنا حرام عزتمند په 100% شه 5% کس نه کرمند چې دای د حرام نه بچوي ټول کاروبار مې ملا اوټتا د رمضان مبارکه میاشت روغله لای دوه سې کون وی چې د دې د عبادت میاشتو هغه مې سره گزارا کوي وقار تر څوکا کوي میډیا اسمون ته چې گای دغه غاټه میاټ میډ د دنیا په اعتبار سره غاڼه دی چې میډ غاټه پښه کوي یو دلاریه مبارکا میاش تو خود چا دے پورا مبارکا دو دا آغا چا دے پورا دو چه پو اصول پیراوی حکومت طرف نا اعلان وش چه دغش زینا تا بے نظیر پیسے وش لے دو ایرے میسی جاور تا روشی ستڑی آشی روشی بے آخر سے گوتا نلا گی ری بے ورکائی پیسے براکتے میاش تو شاک نشتا پشے دے برون دے کترے گون دے وارے جی ہوتی مستحق یہ بروم خو چپا پا دا سے امزکا ہوا رہے رہے چا امزکا دے ارتا جوڑا ہی بارو بارا ہی پاستا ہی تیمنا دے ارتا چاہو لیے او بروم پا ہوا رہے رہے بے وطان جوڑے رہے گلی گلزار جوڑے رہے کہ پا غر بندے و پا کونی بندے ہوا رہے رہے بے دیغنا گلون پیدو کے رہے دا شے شاک نشتا چدا دے براکات اولا میں آشتو ہمو تو سیمرا پا دا بندے بارو باری معاملات تمیش دے مسلمون کیم زوی تراسے دلی دی غیر نظر سے گیلا حکم میر مسلمان میر مسلمان معاملات کیم زوی طرح سے دلی اللہ رسول دے مدینے پا بزور بندے گاٹ شر دسی یو غنم دیر پرے تو دسی اللہ رسول پا غنم بندے لوس ننک دیگنے غنم رو یست لالش کی ناو جن وی دے ارتے چی داوی لے اور ارتے چی دے اللہ رسول چی جلدی انکے مودا دے اللہ پا ذات بندے قسامی میں لاؤٹ میں ندا کڑا دا بروم سوس کی لشکی وارے دری دا غنم میں رٹیل کرل دا نون دے تلی دی مو پا کوز دا سے ندی کری مو تو نبی سور تاوی ای ویچی ومن عغشنا فلیس من نا سیک چی میشتا دوکارو کئی دا دے میشنا ندا تا کوئی خلیخ تا اویل چیغ می لاؤٹ ندا کڑا اور تاوی چی دا لون دے غنم دے گوشی بینے نشدہ اول مسلمون تا دوکاور کوئے مسلمون تا دوکاور کئے صرف چی مسلمون تا دوکاور کئے اللہ رسول فرمائی دے مو پا امات شے ندا وی زتمن دے میشت سے خپل معاشرہ بندے دربین اولا گئی ہر سڑا چی شاکیم کرو بار سر واسے تای پا بندے دربین اولا گوا پا ہرا شعبہ شے جانات و جہنم ننا پروت دی ننا پشے پروت دی ہرا شو باشے ننا پروت دی کا جنات گٹیا ہو کا جہنام گٹیا میج معاملات سے مرا راستہ صفا دی ویچی اگنا مہنگائی دو پوسا نا مہنگائی دو ٹھیک تو اگنا دو تیا تیا زیر لگا اولا دا ویچی ابل ترسیے گا زیر لگا اولا چا ابل ترسیے گا زیر لگا اولا چا پوسا نا مہنگائی دو کیم زوی تا میں سارا اورا سوال غریب میں دکھ زوی تا اورا سو چی پا دسترخان بندے مڑی نور تا میلا ویجی براکتے میں آشتو چا دے پورا ایتو دے پورا چھے دے غریبوں نے وینے چھے عزت مندے لن پا معاشرہ شے دیر کام آئی دا دیر کام آئی دا انتہائی کام آئی دا تخو دے براکتے میں آشتو واکا سام پا خدای جا لیر ناو بوسیا اوچھا دے مسلمون وینے ظلم ہوکا دے ناکل دے اصل پا نوم خارس کا جامع کا وہ دس بھی مروے بیدہ اللہ در جوڑ کی چھے بیدار شای پیوٹے مپلی گائی کا وے وہ جڑوتا وے دا سی خیار شای بیدر بندے ربو سی
نظام خدا هغه چا په لوښ شده چې د آسمانی نه یې در اولیدي ما کوه داسې صدقې او خیریتي نه چې د مسلمان وینې د چړلی دي عزتمند معاملات میں گندا معاشرات میں گندا نظام پر سود بندے سود سے گناہ نہ گانی اور اب ویچ سے سود نہ پسٹ کے جی مو رسول جان تا دملا اتاری اللہ قرآن شوی دخ قرآن شوی دانا نی خاتم ہو شو چی سیک تی سود نہ پسٹ کے جی فعزنو بحرب من اللہ و رسولی تا دے اللہ رسول جان تا ملا اتاری یو در ہم سود کول 36 مرتبہ زنا کولا نساق گناہ دا از دا قرآن خو ختم میکر جامعه صحب خبره دو خوی چا ده پورا دو چا ده پورا براکاتی نا دی سود سے گناه نگانی درویخ سے گناه نگانی معاشراش درویخ دی بل مسلمون غیبت کول سے گناه نگانی پا قرآن میش سیم را عمال دا ناپ تول شے کمائی دا سڑای عقل عقل مندی گانی دا سے گناه نگانی قوم شعیب ناپ تول شے کمی کولا اسمونے وال رب پوسنا یر پوار اٹولی اسوے زون دن مشت ٹولے موجود دی ہو بیا لار تا گوری پوسنا کونی نر بندر ورائی آدیش نر اوزے والتا دو کئی جب مشت سے نبی محمد مصطفیٰ مشت سے تا دیر غم جانو کنی عزت من دے دی میر آمال دس زوی طرح سے دلی دی دس زوی طرح سے دلی دی جی دی رحمت کا بیلا نئی دای خو ډېر تغام جانو د برکتینه د په وجه باندې الله رسول الله پاک ډېر کړی دی الله رسول دغه تای و ورځ غم جانو چې د نه را امته دمره ډېر ډېر عمرې نه دی 215 کولا او 300 کولا زر کولا دیار لا 100 کولا بدای دغه تغام جانو چې د مو مات خو 60 70 سال زندگی دو ته خو چې په سجده شه تیر کیا نشي ور راسه دی اس دغه ته تشاور سوچ دا و مو تو نبی ور تا غم جانو الله پاک ته د غم پټی ور کړل شه بے قدر یې ور کړل او شه بے قدر سره خپل اصول ور کړل چار ار چا ده پر آنند او چرسی و وی جمع شه بے قدر اور رمضان و مبارکه میاشت و مغفرت و مولا مقصد مولوی صاحب دا خبره وکړله چې زنا خلق رشا حدیث مبارک شر سیاسل و راته را کی بس تر ملاو نشي وی لړای وو کیا سه زون ستړا کی شپه تیرا کی تشا میلا و نشی اجرینا او سو بنا شتا دی ور سرا خو چې دغه غنده زون ورته برابر کې بشتا به دمو الله رسول غم کړه دا دم رس د یو شب قدر شپه الله رب العالمین قران ش فرمای خیر من الف شهر د زر میاشت د عبادت نه بهتر ا دو زر میاشت یو سړی ټوله ورځ درې ژالاري شپې شبه بیدار وي و حرام یې نه کړي تاجود کوي الله احکامات پیرا کوي گناه بد نظریه نه ونه شوی دم را پوکا دا زر میاشت تیرې کی الله پاک قرآن شوی چې دا زر میاشت عبادت یو طرف تا کا او دا یوا شبه قدر بل طرف تا دا یوا شبه قدر په وزنی دو په تلاشه او دا بهتره دو دغه اجر او ثواب ډیر دا دا گاٹ اللہ رسول روکڑی دی او حدیث مبارک شریف دی محمد تا پینزے ناما چنے رہتا نا دی ملاو محمد تا اللہ وی رکڑی دی دا دا ارتا غم جان ہو گاٹ ارتا روڑی دی خمیش دیگے گاٹ زون مستحق نا دا جوڑ کڑایا شب قدر پشپا بندے جبرائیل امین سرا دے فرشتیر کی زیری دی سرا جانڈائی دے کعبہ بیت اللہ شریف پا ملا بندے جانڈاو لگائی جبرائیل امین دے ٹولے فرشتے ویڑے کی ارتے چی ورسی ہے چیرا چی دے اللہ بندہ من دائیے کپ قیاموی کپ رکووی کپ سجداوی کپ ذکر لگیائی کپ دعا لگیائی پا شہر شدا عبودی شدا سہرا شدا دشت و بیابان شدا اس مندر پا کنارا دا یا دے غر پا سار بندے دا یا دے زنگل پا تیارے شدا ورسیے اول سلام ارتا کئی ایغنا بچی دیئے کی ما دعا کئی پا غا دعا بندے آمین کئی تا ٹولے فرشتے دا سے شریری او جبرائیل امین خصوصی خلق کے طرف تا ورسی چا تا ورسی حدیث مبارک سے شرط لگے دلا چی چا دے خپل حلول پیسے نا دے بل مسلمون دے پورا رے رموتی انتظام کو حلول پیسے حرومے نا
نن خمیش د حلول او د حرم تمیز نه کوي د یو میندا په دغه سیمه شه مو په میډیا باندې کتلا چې موټر د اتشای د لاټری په باندې چاولې دو ته خدای دې پرانش کی پتا هو کوي چې د حرم دی که حلول دی د عزت مند حرام دی 100% حرام دی دمرا پره کې ته بیلی کلی چې هر چا تخپل حق اورا سوا در باندې فرض دا او کا ورته و دین راسو یم امکان یې نو دمرا پره کې ته بیلی کلی دی چې صدقاوه کې اجر په دی په شې تو دې سو بنی اتنه کاوه بیا د الله په نسی د حرام صدقا کا تو ته اجر نه ملاوي ری خالی دې غوړه چې خلاص شي دمرا پره خالی دې چې غوړه خلاص شي حرام چې نه ای حلول پیسې و دیگه حلول پیسه نا دی چار جاموتی دی پورا دی انتظام کرائی دخ ساڑی سراوی جبریل آمین دی شب قدر پشا پا پا خپلا میلاوی ری و عزت من دی چکلا شپا تیراشی بی جبریل ارتوی چی ار راحیل ارسی کوچ تا طول فرشتی رجاما شی سر راون شی فرشتی پشتناو نکای جبریل اللہ پاک تی محمد مصطفی دی امتیون پا حاجت بند سو کرن کارگزاری ورته مخه تا کی چې ډېر عشق کې مولی ډېر راړو وې ډېر الله ته پر یو دین آئی الله سور سره وګړل ګورا از چې توین چې ګوتا نه لاګې دی بنو ور کوي وی چې الله پاک ټوله ته رحمت نظر وکړه الله دې ټوله مغفرت وکړه الا اربع سوا دې سالر کا سون نه سالر کا سون پوته دی سیک پوته دی صحابه الله رسول ته اے دې الله رسول سالر کا سون سیک پوته دی اللہ رسول ورته فرمای مدمن خمرن دا جبریل فرشته ته بیان کای اللہ رسول صحابه ته بیان کای مدمن خمرن شرب عادتی سړای پیغ بند چې زر شبه قدر روش یا الله مغفرت نه کای دوام سیک پته دا دوام سیک اللہ رسول فرمای دوام هغه سړای د واعق لوال مر پلور نه فرمان چانه چې مر ناراضای چانه چې پلور ناراضای د شب قدر شپه مندلی په اعتکاف ش په حرم شریف ش نوست بیا الله پاک د دماغ فرات نه کوي د یار چا و کو د دماغ فرات الله نه کوي اونن معاشره ش سګ دا ګنا غانی ش دا ګنا دا دپا د پښتنې په وطن شندې ش په دیر ش دا بچای ور چی ګړي و پلور زندګی خاتمای پټی پکې هولي ډیر بچیون خپل مرته وی چې د ژبه و د ناره بوسون د مرات یغه کاوه کی ما ژبه را بوسه کی می ژبه چې تو ته ژبه در زده دو ار بوسه رضا الرب فی رضا الوالد رب روزی کول دے پلور دے روزی کول سره تړلی دی پلور دے ناراضی دا کا ناراض ناراضی الریڈی اللہ ناراض دا مرد ناراضی دو ناراض مرد ناراض وی ډېر شبه قدر په تو تیرې شي خو الله وې تو ته معافی ونو کو تو گوتا بین لاگے ری پس صحابہ وچ یو صحابی دا اکثر دا خبره کوم سن چې چا په زړه خو اثر وکي سیک دا خبره اهم نه غانی چې مر پلور حق وی حال قمان اوم یو د مارک په ټیم شزل کدن سختی په ویښ دے دو شزا کلمه ورته تیرای دای نه شي تیرای وای الله رسول ته خبر وکو دا الکبائر لیکلی امام زاہبی رحمت اللہ علیہ و کتوب دا الکبائر اللہ رسول تے خبارو کو اللہ رسول دری صحابہ ارتر اللہ جل عمار صحیب بلال رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دری سر رغل کلمہ ارتر تیرہ یا علقمہ کلمہ نشی تیرہ اللہ رسول تے بیا خبارو کو اللہ رسول پخفلا روغائی چکلہ منظارو کت اللہ رسول ارتویل چی دی علقمہ پر میرو پر پلورش سیک جاندیشتا ویویل چی جی میری جاندیدو ویچی ریغ بڑیه او کرتللا نا به دا ورته وی چې الله رسول تو په لار روان دا چې تن رسې به الله رسول تو په لار سي سمانا خبره هم ادو خبر روغی د القما مر ورته چې مو مر پلور دی الله رسول نا قربان روغلا اې دی الله رسول حکم کوا الله رسول ورته وی او د القما مر القما سرنګ سره یو سرنګ وخت یې تیر دا وچې دې الله رسول کثیر الصلا و کثیر الصوم ډېر نا پلینا المانزینا رېږي ډېر عبادتینا ډېر دیندار ډېر الله ول الله رسول چې دا پته نه کوم تو سره سرهغه وخت تیر دا ته هني ونا خپا الکما مر سر ټیټ کې وچې دې الله رسول به زه ونا خپا ویل خفا ہے وچی پیوا موقع بندے مو دے دے کیر ول پمیون سے خبر رغلے وچی دای کیر تر غای بعد کیر ول ترا پر نہ کو مو ترا پی نو
میر تا دیر ازر گیلا داره ری دیر ازر گیلا ورطا داره ری ویچه اید اللہ رسول پدا وجزونا خفائیں اللہ رسول ورطا چه مافی که اید اللہ رسول نی بخش کن نی ماف کن اللہ رسول فرمائل بلال تا بلال لارگیر جمع کیه میر میر ری حلقما میر ورطا اید اللہ رسول لارگیر بنده تشایی کئیه وچې څه شي پکای ته بچای علقما پښښ تو زای می ژوندای دورتای چې اے د الله رسولا زو به ورته ګورم او مو بچای و ژوندای تر څه زای د به زکتای شته مونږه برداشت کړي الله رسول ورته وی علقما مری دانش برداشت کوي دی الله غصه ته سترنګ سپره جهنم يرته د اور لاوري علقما مر په پیاشلا ویچ یو دی الله رسولا الله دا گواہی فرشتے دا گواہی تیا گواشا ټول صحابہ دا گواہی مال کا ما زای بخشتا معاف مدا بخش مدا الله رسول فورن صحابی ته ورشال کما پلا ګوره چې صحابی کا الکما پلا رسد الکما په خلو بند شهادت کلمہ لا گیا دو جاری کلا شهادت کلمہ تیرا کړه او روح یې پرواز کو د چاولا کلمه بریک شوې د سفر لسمه صدیه پنځه لسمه صدیه مسلمان نه دا د صحابي دا د ټوله دنیا اولیاء الله بزرگون فقها دا ټول ائمه محدثین مفتیون علما تبلیغیون دیندار ټول چې سره جمع کې د صحابي چې د الله رسول سره په کې مال یار باندې د الله په لیار شتلا وې د په وجود باندې کې ګرد لګېدلا د ګرد برابر نه دی د ټوله دنیا بزرگون او د ایک صحابي کلمه داري ری عمر ته زیاړه نه دوکړي شرای نه دوکړي یا کاولی نه دو کیر نه پدې کې نه دی استلی خالی پدا بند چې شه دې طرف بند طرف کړهو پدا واجا د صحابي کلمه داري ری و دې کلمه نه داري ری چې امر ته وی چې د ژبه د نارو بو سکنی غلی شا اخ به کامیاب وي چانه چې مېر پلور ناراض وی ادا شبه قدر تن خوشې چې شبه قدر پشپا بندې به دې د مغفرت کې دې د مغفرت نه کې دریام سړی سیکتا چې الله تعالی دې شبه قدر پشپا معافي نه کوي چانه چې چا چې غام شو دی او رښتا کټ کړی په داسې مش پښتو نو خصوصا باندې سی په یک لمبر باندې چلے ری غام شو دی په پیسا پر رشرای ما ملي غلطی کړی ورته چې نه غام ته در تر نه شوديش ته بیا چر بنده ویا نه لګي وره اره غا ته خپل کار سیړ کا خپل غوسا ساړه کا خواند و خلا خو یود لارا د شب قدر پشپا بنده و رب دې تو معافی اونو کی د زنه کار معافی او کی د جی ور گر معافی او کی او تو ته الله تعالی معافی کوله ته تیار نه سیړ کا خپل زړه دا حدیث مې یو دې بیان ک انما یخشى الله من عباده العلماء علماء دے اللہ نہ ڈرا اولے اولوی بہ میرا حدیث بیان کہ کن یو علم و مسرا رون شو چیز گاڑی رس در سرا س موتل مولوی سے گاڑا مل رے دا برون شو او بریدی نائی وی چنا ز در سرا س مو ڈیر مانے کو زک مشرا علم و مستند سڑایو چکلا گاڑی زوی تر سرا ورس کن گوشا کرن وچ مولوی سے دا حدیث ته بیان کی چې شب قدر پشپا بندې دې سړی الله مغفرات نه کوي چې چا رشتہ کاټوي اے مو خیر دو غم شو دی مې ورته پرې کړی دو ته پدا گاوا ش مولوی سے چې صبر سره سر اندای موضوع د خپل اخر روزی کوم او کمار کر تر غي محشر په میدان شه په موګه وای کوي مورته صحیح دو سبو ته په 12 بجې ټیم شه ټلیفون کوي مولوی سے تو لا گوي سر تا ورا سیدرا وچې خیر مې مکه خل تر و دوا وچې زروغ نه اید ما ورته وروډه د دواړه سره نوستې ش ډېر مې سره ویا ژړل و سره روزي اخلي مخ په خبره سره ته ورسه ولا عزت مندې غام شو دی کټ کوین کا سړای دې شپه قدر پشپا او بل د خویندې خو عزت مندې د خویندې پورینې بندې ډېرې زوري ډېرې پس اوري او ډېرې د خویندې دغه نه ډارې اورې نه شای غشتای نشي چې په دا کېر شمه بې کړې د اچولې زوی ختم کړي سول در تا کوم خپلې د خواهند د دغه حقوق خیال سوتی ہے نو چا چه رشتہ کٹ کړلا دله مولوی سیب ټیم یا غوري چې ټیم نو آتا او دریام چې چا پسینا شي کینا او بغض وی ادخ سړی الله تعالی د شب قدر پشپا معافی نه کای یو بل سړی ادا چې الله معافی نه کای الله رسول فرمایل ما ذا یستقبلکم وتستقبلون او ات شاید چې تو سره مخ مخ کیږي تو سیدی سره مخ مخ کیږي درې اور ادا خبره وکړه حضرت عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې اے دی اللہ رسول وحی النزل
وحی نازل دی چې میر تر محمد کړي الله رسته چې الله نه بیا ورته چې عدو حضر دشمن مخه ته کړي چې میر تر ملاقات کړي وی چې نه وی چې فمازا اې دی الله رسول بیت شې دی چې میر تر محمد کړي الله رسول ورته چې دغه مبارکه میاشت رمضان د مبارکه میاشت په دې مبارکه میاشت ان الله یغفر فی او فی اول لیله من شهر رمضان رب کائنات په دې مبارکه میاشت پاولش پابند پاولش پابند مغفرت کوي هر هغه چاته چې سیک اهل کیبلای د خطرب ته سجدا لګای و اشاره الیها بیدها ولا رسول د سه په لوس اشاره وکړلا چې هغه مسلمان چې د خطرب ته سجدا لګای په دغه مبارکه میاش په والا شپه باندې دغه مغفرت کړي یو صحابي چې دا ورویدلا په خوښین اثر په منځ کې دوه بخین بخین وا وا الله رسول ورته چې صدر وشل زړه دې تنگ شو کس یعنی مو امت بندے اللہ دے مرا احسان کڑا چی اللہ معاف کئی است وشی نا دی مو تا منافقون پر زرشل آغا پا آوال سوپ شل مینس کئی اللہ رسول دے جنانا منافقون پش داخل ندی منافقون پش داخل ندی تا زد تاوین چی زنا چارے اڑتر ضروری دی عزت من دے دا براکتینا براکتے میاشتو دے رحمتے میاشتو خو زون خود براکتو دے رحمت الجوڑ کا زون خود دے گوندے جوڑ کندگر پر خود ٹوڑنی آتی نا کئی انشاءاللہ دعا آمین لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمة من کل بر والسلامة من کل اثم اللہم لا تدع لنا ذنبا الا غفرتا ولا هما الا فرجتا ولا دینا الا ادیتا ولا مریضا الا شفیتا ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين كريم رب د عرش عظيم مالکیه د کل کائنات بادشاہ رب د عظیم میاشت د دې داخل کړي یا الله د رحمت اراده دې رتا کړي دو یا الله خپل کېر ته دې جمع کړي اته د رسول فرمان مشتر را سي دلا دا چې سکت الله کېر ترو شي د الله مهمان شو الله میزبان شو یا الله دې تو دې کلام خاتمه وشلا ربا دې کلام دې خاتمه دې برکاته دې مبارکه میاشت دې برکاته یا الہ العالمین امش دې زندگی ټول گناینا معاف فرما یا الله دې امش دې زندگی ټول گناینا معاف فرما یا الله دې امش نه روزی شرابا یا الله دا سر نه روزی شا چې بیا ناراض نشه یا الله دا سر نه روزی شا چې بیا ناراض نشه یا الله امش منی ربا چې میر یا الہ العالمین خپل زونه بندې ظلم کړه دا ربا میر مانی میر مجرمونی اته د احکاماته مې خیال نه سوتلا ربا میر مانی د وړی کی بچینا مې حیا کړی خو ته نه مې حیا نه کړی کریم ربا نو خو تو کېر تر هولی ربا حکومت تا چې یو سړی دی جرم اقرار وکي چې زه مجرم یم بیا وای ټا کای نه سازو نو ور کای بے سرار سونا معاملا کای ربا میر مانی میر دې تو مجرمونی گناہ گوری انہوں دے تو کرتر غلی ربا پاگا خپلا بندے خفائی ربا مش تو باکا بولا کے ربا ربا مش نہ روزیش ربا یا اللہ دے مش دا موت گوڑے بادات کا بیل کا ربا مش مانی چی دے مش بادات دا سے موت گوڑے بادات آگا کا باڑ دا چی کا باڑی تا کی ازنا کا باڑ روشی بے سانگ تا اترے چی پدا شیطا للے تشای نشتا یا اللہ مش مانی دے مش مانزینا یا دے مش سجدے یا دا موت گوڑ عبادتینا ربا میر مانی چھے میر رول آمال دے تللے کا بیل ندی خو تو رحمت خو دیر وسیدہ ربا یو بچائی گڑ دا اور اس تیرا کڑلا بے کباڑ روڑ کباڑی تے ایک شیر دو ایک شکل آو کے تور تے چھے زمانا پداش خوتشا دے تللے وال نشتا ورسا یہ ایسا دے کباڑی مالک پوسانا جاغور ترکائی چی دا ویڑ کا دیر ستڑا شروع دا او ساخت دے گرمی او ریز یہ تیرا کڑی دو ندائی پشے تللے وال خاما خویر کا اونا ہوئی تالا پیسے مطرح اپنا دیر کا او کریم عربا دیکھ